بسم الله الرحمن الرحيم. زمان محمد قل دي او تعلق من تحصيل بلان غار مو مان دي جنسي كي بي كيسا دي بدي تيم كي زب اطلي باري خار كي ناسي ما او دلتا ريسر پوزيشن دي پاقباني كار كوم چونكي ما خدا سي ويديو چرتا نده جوڑا کري دا مي وڑن بي زل دي او زكي دا جوڑو ما چې نن زه په داسې ځای کې ناست یم په داسې ملک کې چې هغه بالکل د کرونا وایرس تاسو ټول به دا نوم بار بار اورېدلی هغه بالکل چې کوم دی په هیټ پانی دی. وجه د دې څه ده؟ وجه د دې دا وه چې سټارټ کې دا یو دوه درې مریضان وو د نن میاشت یوه نیمه مخکې او دې خلکو دا سیریس وانغېستله او غونډوګانې او ګیدرنګ چې کوم دی کوم چې پښتانه کوي په ودونو وغیرہ کې هغه دوی جاري وساتل، نه یونیورسټۍ نه بندې کړې، نه سکولونه کالجونه بند کړل، نه بازارونه بند کړل، نو د هغې نه هغه مرض خور شو. بیا وروسته کله چې دوی ته احساس وشو چې یاره مرض رانه خور شو، بیا یې هر څه لاک ډاون کړل. اوس حالت دا دی دلته چې دلته هیڅوک هم بار ته نه وځي، هر سړی په کور کې بند دی. تاسو ما ته وګورئ چې زما هفته دوه وشول چې زه بالکل د کمرې نه وځم، دا زما کمره ده. سره دویمه درېمه ورځ پس چې کوم دی نو د خوراک شي نه ځان راوړم، د هغې نه علاوه چې کوم دی نو زه بالکل بار ته نه وځم. او دا سټریک هدایات دي چې تاسو به د کور نه بار ته نه وځئ. زه به تاسو ته بار دغه موقع مده خاره موقع چې څنګه دا بالکل ویران پروت دی، نو تاسو مهرباني وکړئ دا چې کوم پښتانه دي خاص کر چې دا سیریس واخلي. تاسو څه زیات نه زیات یو د شمار یو ورځ نیمه د سره دي که په دې کې تاسو خپل حفاظت کو او ځان هم وساتو خو بچ بشي. او که ځان هم ونه ساتو نو نن چې څنګه د اټلي وزیر اعظم جاړي د قشان به هم تاسو جاړي. او دا غوره بالکل سوچ هم ونه کوي چې د بار نه به تاسو له څوک امداد لراشي یا به تاسو مړی څوک خخ کی، تاسو مړی به هم څوک د خخول نه. نو دا ډیر واضح پیغام دی تاسو د پاره چې تاسو دنیا ته وګورئ چې راغوي څنګه مرزونو ته او باباګانو ته ریئیکٹ کوي. تاسو هم د هغې مطابق چې کوم دی ریئیکټ وکړئ. تاسو نور هیڅ هم مه کوئ، کورونو کې کینئ او بار ته وتل بند کوئ. کوم ځای کې غونډوګانې دي، ودونه دي، هغه دي هر قسمه دغه چې دي هغه بالکل ختم کوئ. په کورونو کې کینئ، کلي بند کوئ، ښارونه بند کوئ، بلکې په کورونو کې چې کوم دی کوم کس باندې تاسو شک راشي هغه هم جدا کوئ. او هغه چې کوم دی هر یو شی چې کوم دی کانه وغیرہ جدا کوئ ورکوئ. او تاسو صفائی خیال وساتئ. نور تاسو لپاره چې کوم دی موږ د دې ځینې صرف دعا کولی شو. او تاسو وګورئ هیڅ نظام داسې نشته، نه داسې هسپتال شته دی، نه داسې امبولینس شته دی، نه داسې بل څه فیسلټی شته. که تاسو اټلي ته راشئ نو دلته بهترین نظام دی، د هیلت چې کوم د صحت نظام دی ډېر بهترین نظام دی. او د دې ډاکټران او نرسان چې کوم دی ستړي شولي، ایون هغوی وایي چې یاره موږ نور مړي هم نشو شمارلی. نو تاسو دین اندازه کولی شئ چې یاره د یو ملک څه دومره فیسلټي دومره هر څه او هغه د خپلو خلکو خیال نشي ساتلی. نو دا ډېر ډېر بد حالات دی، ډېر بس دغه دی. د اوس نه چې کوم دی نو دا سیریس واخلئ، نن نه واخلئ، سبا ته دا مه پرېږدئ. کنه دې چې کوم د دې چې کوم د خورېدو شره ده هغه څه بل شانتې ده، هغه د عامو بیمارو شانتې نه ده. د دې موږ ته چې کوم دی په ساینسي لحاظ کې چې کوم دی ایکسپونینشل ګروت وایي، د دې ایکسپونینشل ګروت کیږي او د څو پورې چې دا تاسو نه یې دغه کړی رکاو کړی څو پورې دغه نه یې ودرولی، نو تاسو به چې کوم دی د خلاصېدو دغه هم نشته. د خلاصېدو واحده لاره دا ده چې تاسو کورونو کې بند شئ، تاسو په کلو کلو کې بند شئ، او تاسو په ښارونو ښارونو کې بند شئ چې د یو ښار نه بل ښار ته لاړ نشي، د یو کلي نه بل کلي ته لاړ نشي، د یو کور نه بل کور ته لاړ نشي، او د یوې کوټې نه بلې کوټې ته هم لاړ نشي. تاسو دا داسې دا به داسې دا مرض به تاسو داسې ودروئ، د دې بل هیڅ علاج نشته دی. د ټول نه بهترین علاج دا دی چې تاسو په هغه کې کینئ، په کوټه کې کینئ، او بس هلته چې کوم دی خپل مونځ او خپل اودس او چې څومره ختمونه تاسو د قرآن کولی شئ هلته وکړئ. دا تاسو لپاره یو بهترینه موقع ده چې تاسو د دې نه پیدا واخلئ، تاسو خپل الله هم رضا کوئ، خپل پیغمبر هم رضا کوئ. څه شی تاسو کولی شئ هغه وکړئ، خو مهرباني وکړئ د خپلو کورونو نه بار ته مه راوځئ. تاسو کینئ، تاسو دلته په ځای باندې کینئ، او تاسو د خپلو ډاکټرانو سره خپلو نرسانو سره په ښېګڼه وکړئ. زه تاسو ته اوس بهر د ښار خیمه چې یاره دلته دا ښار څنګه وران شو او دا ملک څنګه وران شو.
يره دا خو اوس کوم دی نو برحال تاسو به دای نه دا د دې خار حالات دي. تاسو صرف یو کوم څه خیمه چیره دلته تاسو گاڑی لیدې شي چیره سمره گاڑی دلته ولاړ دي او دلته تاسو انسانان نشي دي دي. انسانان بالکل د کورونو نه بار نه راوځي دا تاسو وینئ دلته سمره خلق وسیږي خو یو هم تاسو بار نشي دي دي. نو تاسو مهرباني وکئ چې په خپل کورونو کې کینئ او د خپل ماشومان باندې خپل زنانو باندې خپل بډاګانو باندې رحم وکئ. وړمبې چې کوم دي تاسو خپل بډاګان بچ کړئ ځکه چې دا به وړمبې هغه خلک خرابوي کمو چې کم چې کوم کمزوري خلک دي کم بیماران دي کم بډاګان دي. تاسو دا خلک وړمبې بچ کړئ او خپل ځان هم بچ کړئ. باقي تاسو تبار شابې دي چې دی څنګه طریقه کار دي څنګه خپل لاسونه پاک ساتئ د خلکو سره ملاوت چې کوم دي لاس ملاوهل غاړه ورکول دا بالکل بند کړئ. چا سمې ملاویږي ځان یو میش نیمه چې کوم دی نو بس بند کړئ او بیا میش دوه پس په حالات بالکل برابري نور بس تاسو دی الله پاک مل شي او زونږ دی الله پاک مل شي. وما علينا الا البلاغ.